ده الله سبحانه وتعالى حمده وده سنانه باد زده خبرته واستبينوما جد الله سبحانه وتعالى بنعمتنك يولوي نعمت داده چ انسان له توفیق ورکی د دین د زده کولو او د دین په مجالسو کې د ناستې په دې مبارک مجلس کې را جمع کېده او په دې مبارک مجلس کې زما استاد شرکت د الله یو رحم او کرم دی چې په موږ یې کړی دی. زه تاسو ټولو وروڼو ته دا خواست کوم چې کم نصیحتونه چې به تاسو ته کیږي او کمی خبرې چې به زه بیانومه د هغه ښه په غور سره او په شوق او په ذوق سره یې واورئ، ځکه چې دومره لرې نه زه راغلی یم دغې دپاره یمه چې تاسو ته یو څو نصیحتونه وکړم د قرآن او د حدیث په رڼا کې، او تاسو هم دلته ناست دغې دپاره یئ چې موږ د الله او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبرو نه څه زده کړو. نو ښه په توجه سره بیان ته کینئ، الله به تاسو له دې اجر درکوي. یو حدیث کی در عزیب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ، ہر کلچی و قوم را جمشی دا اللہ پا یو کور کی کینی او دا اللہ کتاب ازدکی دا اللہ دین ازدکی، نو دا اللہ دا طرفنا دویتا یو سو انعامات ورکڑے کیی. یو دا چی غشیتهم الرحمة، دا اللہ سبحانه وتعالی رحمتون پا دوی را وریگی او ملائک چی کم دین آغا دی مجلس ترا جمشی پا دوی بانی لپاس پا دوی بان دی سور جوڑ کی دوم را دیر را جمش، او اللہ سبحانه وتعالی طرفنا پا دوی بانی سکینت او اتمنان دا دوی پا ظلوم را کشی. وذكرهم الله في من عنده، او الله سبحانه وتعالى ددي خلق تذكره باسمانون كي نو دا مجلس اغه برکتی مجلس ته چې ددي تذکری باسمانون کی نو خب شوق سرا او دلانا د ثواب او د الله سبحانه وتعالى تربنا د اجر د ملاویدو په امید سره او په دې سوچ او فکر سره به کینئ چې الله به موږ له اجرونه راکوي، او بل دا چې د الله په دین باندې به پوه شو. تاسو ټولو ته دا پته ده چې زموږ د ژوند دا داسې نه دی چې الله موږ پیدا کړو او خوراک څښاک وکړو، ماشوم پیدا شو بیا الک شو بیا ځوان شو او بیا بوډا شو بچی شو او ښځه وه او قصه ختمه شو. نه، قصه ختمه نه شوه، بلکې صحیح خبره خو د مرګ نه بعد شروع شوه چې کله د انسان مړ شو نو اوس د ده هغه امتحان او د ژوند هغه نچوړ به راوځي. بیا د هغې نه بعد په آخرت کې بیا یا جنت دی او یا جهنم دی، او اللہ دی من طول دی جہنم نے لری سیتی، او اللہ دی من طول دی جنت نصیب کی. نو پا آخرت کی یا جنت تے و یا جہنم دے، بیا دا خبر یا دا ساتی چی دا جنت یو درجن دا یو شہن دے طول، پا دی جنت کی درجی دی، پا جنت کی درجات تی پا جہنم کی درکات تی. درجات دی تو چی پا یو بلد پاس یو شئی، لکه جنت کی ټول یو شان درجی نه دی، نو ټول خلک یو شان نعمتونه بول الله ورکی، بس لاندې دی بس بره دی بس دغې نه بره بس د ټولو نه بره. او جهنمیان چې دی په جهنم کې درکات دي، درکات دي ته وایي چې یو بل نه لاندې.
دچا عذاب کم دے بیداغه داغنه زیات دے بیداغنه زیات دے بیداغنه زیات دے او دې سره ترتیب روان دی ولیاذ بالله په جنت کې درجی دی. الله په قران کې دا خبره بیان کړې ده ولکل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون ولكل درجات هذا اعمال مطابق درجي اللوي بجنتك وبلجيك اللوي وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا اللوي بآخرتك خبا درجي وللآخرة أكبر درجات تليو شنري بل كدرجي لي وبلزي كما لدى خبر كرده ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم يو حديث كده رزي إمام أحمد بن حنبل رحمه الله رواه بايكي بيغمبر صلى الله عليه وسلم الجنة مئة درجة فجنتك سل درجي لي ما بين كل درجتين مسيرة مئة عام أو كما بين السماء والأرض فجنتك سل درجي دي أو ديوي درجينا دي بلي بوري دمر فاصلة دا لك سل كالا جيو سلي بسورلي باني سوري ورواني يا دمر فرق دا ديوي درجي ودا بلي بمنسكي لك سمر فرق چيز مكي ودا اسمان بمنسكي دي نو دي حدیثم دا واضح شو جی جنت طول یو شان نده بلکه پا جنت کی درجی دی یو حدیث کی دام رازی مشهور حدیث دی چی کل حارثه رضی اللہ عنه دا بدر غزال دار او علت دا بدر پا غزا کی مختصر حاصل دا قیسی آگا داده چی دا بدر پا غزا کی دی پا یودیسی غشی باندی ولگی دو چی دا غی پتن نلگی دو چی دا غش چا رویشتے ری نو بیا صحابه کرام پا دی مسئله کی دیو بل سر اختلافو چی دی با شهیدی او کنبی دل با اللہ جنت ورکی او کنب ورکی زکر چی دا پتا خونه لگی چی دی دشمن پا غشی بندی لگی دلی دی که دی مسلمانانو پا غشی لگی دلی نو کل چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وپس مدینی تر آگے نو دا مور ام حارث رضی اللہ عنہ بڑی زنانو اگر دی خپل زوی پا انتظار بندی وا نو چاو تا دا خبر پلار کیو کلی جستا زوی اخو شهادت درجو تا ملاو نشوا جنت تا ون رسیدو دی سر داگی غم خدیر شو چی یو خوران زوی لار زوان زوی نو دا بودی مور نچی زوان زوی لار شداغی سحال بی نو یو ران زوی لارو او بلغ زوی تا جنت ملاو نشو نو دا خوری لوی تاوان دی نو رال با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی او تیوی یا رسول اللہ دا حارثه سهال لے کچرت جنت تلی انو چی خوشحال شو پی او کد جنت نالاو بلزی تلی انو چی بیا خو پی زخ سمم تمو کما زکر چی دا خو بیا دا نقصان خبر دا زویمو یو زویمو زوان اغتا ناستو ما غم لار او لار دیسی لار چی جنت و تم ملاو نشو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و توی یا ام حارثه اے دا حارثه مور انها جنان في الجنه دا یو جنت نه دی په جنت کې دنه جنتونه دي په جنت کې دنه درجی دي و ان ابنك اصاب الفردوس الاعلى او استاذ وی په جنت کې د ټولو نو چته درجه کې دی چې هغه ته فردوس ویل کیږي د دینم دا واضح شو چې جنت کې درجی دي به دا مسله خو ټولو ته واضح ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ټولو نو چته درجه کې دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لا اللہ یو خاص مقام ورکڑے پا جنت کی چاکہ دا بلچہ دا پارا نرے خاص مقام دے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا پارا پا جنت کی زمان دا دی خبرو مقصد اگر دا دے اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دم روچت درجہ کی دے پا جنت کی او زمان اس تا خدا پتم نلگی چی جنت تا بزو یا نبزو زمان کا عمال بسنگی سنگنی حساب کتاب کی با پاس کیو نبا پاس کیو آخرت کی با زمانگ سحالی سحال بنی دیدی منگ نیو خبر خ
خدا ارمان دا هر مسلمان دے چی دا پیغمبر سر گاونڈی شوی پا جنت کی دا دا هر آغا سڑی ارمان دے چی پزلکی ایمانی چی پزلکی ایمانی او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خپل پیغمبر گنی نو دا پزلکی با دا امید او دا ارمان او دا تم لازمی چیز پا جنت کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گاونڈی شوی خدا گاونڈی تو داری سی پالا سن غور چاہتا نہیں ملائی جنت سدی سی بازار خونے لیکن ستا سوئے دے علاقی بازار چار سڑے و تورزی جنت خاص کسان ننوزی آغا کسان چا اللہ ترازی شوی آغا کسان چا اگوی محنت کردی آغا کسان چا اگوی دنیا کی سور کردی سو قربانی ورکڑی دا اللہ دا دین دا پارنو اللہ والا جنت ورکی بیا پا دی جنت کی دن نماتا سو جنت تسیب ننوتے نی پا جنت کی بیا درجات تی او پیغمبر دا ٹورنو چت درجہ کی دے نو بیا دا غصر کا گاونڈی توب غاڑی نو دا غبیڑی دا گاٹا خبر دا خدا دا ہر مؤمن شوق دے دا ہر مؤمن تا اس طمان چی پا زڑکی ایمانی دا گا دا شوق دے چی زد پیغمبر سر پا جنت کی سشوے زد گاونڈی شوے یو حدیث کی دار ازی اسی شوق دا مؤمنان و دے خبری دا پارا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ اغیو پیر پا منزبان دے ورالو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را رہے او دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر ابو بکر صدیق و عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہما دے دوانا و سرمو عبداللہ بن مسعود پا دے منزکی دعا گانے گوختے نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خود لیری ناسو خود دیوی وی غوالا غوالا چی سی غوالی اللہ دل اسم در کئی بے ورس ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ لار پا عبداللہ بن مسعود پسی و تیوی وی پیغمبر دا خبر کردی استاد پارا زیر دا خودتا پا اگر دعا کی غوختی لی سو اللہ بتالا اگر دعا قبول کردی ازگی چی پیغمبر وی خودتا غوختی لی سو اگوی ما دوی چی اللہم انی اسألوک ایمان اللہ یرتد یا اللہ زتانا دیس ایمان غوالما چی دا غین بعد دا ایمان بیا نگر وٹ کی گی چی و پیر سڑے مؤمن شی و نیک سڑے شی چی بیا بدا عمل نشی بیا دری دین نوا نوڑی یا اللہ دا سوال دا تکوما او دوی ما و نعیم اللہ ینفد او یا اللہ دیس نعمتون دا غوالم چی بیا ختم نشی یعنی ہمیشی می پخپولو نعمتون کل دوب ساتا او دری ما دعا می و ایداغ اختلی و وأسألك مرافقة محمد في أعلى جنة الخلد أو يلا تانا دا وعلم چي ما دا محمد صلى الله عليه وسلم سرقا وندكا پا اوچتو پا دنگو جنتونو كي گور دا شوق دا مؤمن دي بلي دعا كي دا وعلي قصة دا ربيع ابن كعب الاسلامي رضي الله عنه تاسو باوري دلي ميد علماؤنا او مخو خبرو بانونو كي بديرو زينو كي بان كرده ربيع ابن كعب الاسلامي رضي الله عنه وزوان صحابي او دي الغريب او فقير صحابي دبا دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم خزمت كو دير مين او دي پیغمبر سره بس هميشه بدا غسر اگر زيدو دا خزمت بي كو نو دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا طريقه و چي چابو سر خو کرو ناغبو سر دا غين زياد خاكوال او دا درون سلی او دا اوچت مسلمان صفت تے چی سوکو سر خو کی نو پا بدل کی او سر دے خکی او دا غی نزیاد خکی او کدا چا سر خو کی نو بے یادی نا دا دا اوچت مؤمن او دا درون انسان صفت تے او شاد دے او سپک انسان آگا دے چی سوکو سر خو کی او دے دا غا خیر کی بلکہ دا خود اللہ سے خب مستی کی رائشی مڑوی زمانہ بے سمت لبو کلے او خبر کی کلے بلا خدا نمانی چی دی سڑی ما سر خکڑی دی دا دا سپک انسان کار دی ہر چی درون سڑے دی نو دا سر چی دی خو کرو نو بس بیا با عمر لدے تا یادی او ستا دا خب یادی او تا سر با دا خونم زیاد خکی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ربیعت ہوئی و یا ربیعہ سو غوالا سل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا پتنا چی دے زمان مرست کئی زمان خادم دے زمان خدمت کئی راشا که سو غوالی نو زبو لاغا سوال کی چی دے سو غوالی ناغا سبو لورکما ناغو تیوی نسن غوالا موی نسو غوالا
بیا کله په دریم پیر چوتو سو وړه نه غوي ګوره غریب دی فقیر دی اوس کوم ته سوک دی سو چې سغواړي او دا سړی غریب او فقیری نو دی بوچ ډیری پیسې واړه کلی کور کې او بنگلا یو کور واړه ما او چې یو خسته خزر علی الله راکی او چې بچی می ډیری او دا زمونږ د دنیا د خواو شانه مونږه اخوا اوړو نه بده دنیا او دنیا خواو شانه هغه مؤمن زوانو هغه یا رسول الله اسالک مرافقتک فی الجنه یا رسول الله زه دا غواړم چې تاسره په جنت کې یو ځای شوه او په جنت کې ستا ګاونډي شوه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وتی او غیر ذلک د دین علاوه نور څه غواړي یعنی دا خبره خو صحیح ډېره غټه خبره ده خو نور څه غواړي ویلا هو ذاک یا رسول الله بس هم دته غواړم بیا ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی نور څه وینه دک بیا ورته وی نور څه وینه دغه غواړم یا رسول الله بیا ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه وښوه چې هغه زه تاسو ته بیانوم په دې بیان کې انشاءالله ما دا حدیث تاسو ته د دې دپاره بیان کړو چې د مؤمن همیشه دا شوق وي د یو مسلمان همیشه دا شوق وي چې د پیغمبر سره په جنت کې څه شي ګاونډي شي د پیغمبر سره په دنیا کې یو ځای کېده د اوچت نعمت ته چې الله سبحانه وتعالی صرف او صرف صحابه کرامو له ورکړی او موږ ته نه دی نصیب ده نو صحیح ده چې موږ ته کله په دنیا کې میلاو نه شو نو زموږ د ټولو دا ارمان دی چې په آخرت کې الله موږ له دا نعمت راکړي دا ډېره د خوشحالۍ خبره ده او ډېر اوچت نعمت ته چې الله یو سړی جنت ته ننه باسي او صرف جنت ته ننه باسي نه جنت ته ننه باسي او بیا د ادم د بچو چې کوم سردار دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم داګه سره ملګری کی دا ډېر اوچت نعمت ته او زه الله ته سوال کوم چې الله په دې مبارک جمعات کې د دې راجم کېدو د لاسه او د دې بیان د اورېدو د لاسه او د دې بیان د کولو د لاسه یا الله ته موږ ټول په جنت کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ګاونډیان کا سوال در عزیز لکی زما د بیان اهم مسله غا داده چې سید موږ خو په دې ورسېدو چې جنت کې درجی دي او پیغمبر د ټولو نه اوچت دی د دې پیغمبر سره ګاونډیتوب د هر مؤمن یو ارمان دی او دا هر مؤمن شوق دی سوال اهم سوال هغه دا دی چې هغه کوم کارونه دي چې انسان یې وکړي نو د پیغمبر سره په جنت کې ګاونډي کیږي دا اهم سوال دی چې لکه نه تاسو باید تاسو لازم کوئ چې صحیح ده ستاسو ټول ارمان دی زما هم دا ارمان دی چې جنت سره جنت کې جنت ته لاړې او په جنت کې بیا د پیغمبر سره ګاونډي شوې خو صرف په دې خبره خو نه ختمیږي اوس د دینه بعد بیا سوال دا دی چې صحیح ده خو موږ ته اوس هغه طریقه وښایه هغه لار وښایه هغه کارونه راته وښایه هغه اعمال راته وښایه چې د هغې په کولو سره الله ماله جنت راکړي او په جنت کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ګاونډیتوب راکړي زړه ته یو څو اعمال ښیم او یاد یې کوي او په دې خپل زړه ولیکي او په دې باندې چې عمل کوي نو انشاءالله الله سبحانه وتعالی به تاسو له جنت ترکی او په جنت کې بدل بیا د دغه اوچت انسان سره خوا کې ګاونډي توب هم درکي د یو څو اعمال یاد ساتي د قران او د حدیث په رڼا کې په دې باندې دلایل لاګري دي زه د ځان نه بیانوم دا کوم کار چې به زه تا ته ښیم چې دا کار ډیر کوه دا کار ډیر کوه دا ډیر کوه بیا به تا ته زه په هغې باندې دلیل وښیم انشاءالله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حدیثونو نه چې پیغمبر دا خبره کړې ده چې څوک دا کار ډیر کوي نو دی به الله ما سره په جنت کې ګاونډي کوي ځان نه خبره ته نه کوم د ټولو نه اولنی کار د ټولو نه اولنی عمل هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعداري کول دي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعداري په دې کې ګوره فرق دی په پیغمبر باندې ایمان یو سړی وایي چې موږ ټول مؤمنان یو پیغمبر باندې ایمان زموږ ټولو دی نه نه په پیغمبر باندې ایمان خو د ټولو دی خو د دې پیغمبر تابعداري کوونکي هغه بیا لږ دي په صحیح معنو سره چې د پیغمبر په نقش قدم روان شوي که نه او د هغه دا لار دې مضبوطه راونیوه نو دا لار ډایرکت جنت ته رسي په دې کې شک نشتی او چې جنت ته یې ورسولې
نبی ابدا غینه بد په جنت کې د پیغمبر گاونډی کېږي په دې کې شک نشته خود پیغمبر تابیداری بکې او سم تابیداری بکې چې څنګه کار هغه کړی دی دغه شان به ته کې څنګه عبادت چې هغه کړی دی دغه شان عبادت به ته کې څنګه چې د هغه ناسته پاسته وه دسې به ستا ناسته پاسته څنګه چې د هغه عقیده وه دسې به ستا عقیده یي څنګه چې د هغه غم او خادي وه دسې به ستا غم او خادي یي د هغه چې څنګه شکل و دغه شان به ستا شکل وي د هغه چې څنګه صورت و دسې به ستا صورت یي داغه چې څنګه لباس او دغه شان بستا لباسي داغه چې د خبرو څنګه طریقه او دسی بستای داغه چې څومره عبادت دي د په دې طریقه کول لکه څنګه چې هغه کړی دي الله تعالی الله سبحانه وتعالى جنت ترکې او په جنت کې به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم گاونډي توب درکې او په دې به تزیو دلیل خو هم ډیر ناشنا حدیث دی ډیر د خوشحالی حدیث هم دی ډیر د خوشحالی حدیث دی خدای هغه چا لپاره چې د پیغمبر په لار مضبوط رواني حدیث کی داری امام طبرانی رحم الله دا حدیث را وړه د سند بالکل برابر دی وی ان رجلا عبد الله بن عباس رضی الله عنهما وی عبد الله بن عباس د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ترز وی ان رجلا اتى النبي صلى الله عليه وسلم یو کس راغ به پیغمبر صلی الله علیه وسلم پس وی یا رسول الله انی لا احبک اذا الله پیغمبر یقینا زتا سر ډیر زیاته مینا کومه دير دباني مينيم دير مخوخي حتى لإن حتى إني لأذكرك فلولا أني أجي فأنظر إليك ظننت أني أن نفسي تخرج ويا رسول الله دمر مينة سركومة دمر مينة چي بخبل كور كي ناسم ترى ترى ياتش نبيتي من سوبور اللي دلنين ويزوهم كلا سارا نووتا بيرا من دي كم بتا بس كور تلار شما استاد مجلسنا باسما خو چې کور ته څنګه زه ورننوځم یا رسول الله تره تره مخې ته شي نو چې لیدلی مې نه وي دا ساره نه څه موځي بیا نو بیا په تا پسې رامنډې کړم ای د الله پیغمبره خو یوې خبرې وي غم اغستی ما یوې خبرې په غم کې اچولی مې ای د الله پیغمبره هغو ته ایسي چللی وي ای د الله پیغمبره ته خو به جنت ته ځي دا خو یقیني خبره ده او په جنت کې وبیا الله تعالی ډیر اوچت مقام درکې دم یقیني خبره ده وی زه دا سوچ کوم کزه جنت ته لاړم شم نو کوم ځکه یا رسول الله ستاسو مقام او کوم ځکه زمون مقام احب ان اكون معك في الدرجه زه دې مسلې په سوچ کې چولې ما چې څنګه بزر دي پیغمبر سره په جنت کې وځي کېږم وی ذکر نکله زړه له پدې ټکور ورکم سو من اشنا ایمانو دا دی صحابی وی کل نکل از زرل پا دیر تکور ور کوم چی جنت تا بنا نوزی زا اللہ با دی جنت تا بوزی خو بیارا تا دا مسئلہ مخی تشی کچر تا جنت تا لاری هم نو کم زکی دا دی پیغمبر مقام و کم زکی استا اخو با دیر اوچه تی نو اید اللہ پیغمبر زغوالم چی تا سر پا جنت کی یوزی شما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جواب ورنکو ځکه چې لا وحی نه و راغلی بیا څه وخت بعد وحی راله جبریل علیه السلام راکوشو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته څه آیتونه واورول چې الله دا وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه کس کوم ځګیله چې راغلی و هغه وی رسول الله زه دا ناس یم غریب د جواب په انتظار کې و په دې انتظار کې و چې په کومه طریقه به زه د پیغمبر سره په جنت کې ګاونډي کېږم ويراش وورا لا دل جواب دركو ويلا سوي ويلا وي ومن يطيع الله والرسول ما دي دبار توسط دا خبر بيانكو چاچي تابي داري وكرا وطاعتي وكو دا الله ودا الله دا پیغمبر يعني سوك چي دا پیغمبر پا نقش قدم مضبوط روان شو فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم دیبا دا آغا خلقو سر ملگری دا قیامت پورز پا کمو خلقو بندی چا اللہ انعام کرده فاولائی کم مع الذین انعم اللہ علیه بدا سوک دی چا اللہ پی انعام کرده من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین دا سرے چی دا اللہ منلی دا و دا اللہ دا پیغمبری منلی دا
او پیغمبر دې ځان د پاره نمونه ګرځولې دا چې څه کوي د پیغمبر په طریقې کوي، نو دا سړی به د قیامت په ورځ د پیغمبرانو سره په جنت کې، د رښتینو خلکو سره به په جنت کې، د شهیدانو او د نیکانو خلکو سره به په جنت کې یوځای. نو اولنی کار به څه کوي چې د پیغمبر سره ګاونډیتوب غواړي، نو اولنی کار به څه کوي؟ تاسو ته مودې کوي خې سم واورېدو څه به کوئ؟ د پیغمبر تابیداری، تابیداری دا متونه په خوله باندې وایه بازوی کنه، د پیغمبر په طریقو کې جی کامیابی ده. دا خبره خلک ډېره ښکلې وکړه چې د پیغمبر په طریقو کې کامیابی ده. اوس راشي چې د پیغمبر طریقې ته بیان کوم، پیغمبر خو به دا کار دیسې کوو، دا به یې دیسې کوو، موز به یې دیسې کوو، روجې دیسې وه، غم او خادي دیسې وه. نو بیا وی مړه وی هلته زموږ ملک کې څوک دا خبره نه مني، زموږ هم خلک یې نه کوي، او زموږ پښتانه بده ګڼي، او زموږ مولوی صاحب خدا مسئله نه ده بیان کړې، زموږ په کتاب کې خدا خبره نه راغلې، زموږ په مذهب کې خدا مسئله نشتی، زموږ مفتی صاحب خدا خبره نه ده بیان کړې. عجیبه خبره. یو طرف ته دعوه ده کې چې په پیغمبر مې ایمان ده او دغه تابعداري کوم، او چې بیرته ته دغه تور طریقه چا بیان کړه، نو بیا سل عذره بیانې د دې لپاره چې د پیغمبر په طریقه عمل ونه کړي. دې سړي ته به څنګه د پیغمبر سره په جنت کې ګاونډیتوب میلاو شي؟ چې ورته وویل لکه په دې غم کې چې ستاسو دا کوم رسمونه او رواجونه دي، دا ګورې په شریعت کې نشتی، دا د پښتو رواج دی، او کوم ځای کې چې پښتو د شریعت خلافي، نو په هغه ځای کې به پښتو باندې بوټ پاکې او بیا به دیوال لراچې، او د پیغمبر په طریقه باندې به عمل کې، نو اله به جنت ته ځي، او اله به په جنت کې تاته د پیغمبر ګاونډیتوب نصیب کی. چې ورته کله وې چې دا ستا د کومه طریقه چې په دې خادۍ کې ده، دا ګورې د پیغمبر طریقه نه وه، دا ته د هغه خلاف روانې ګورې، دا د هغه طریقه نه وه، نو بیا مړه خلک به څه وایي؟ یو طرف ته لاس اوچت کړی دی، یا الله د پیغمبر سره مې په جنت کې ګاونډي کا، او بل طرف ته غم راغستلې چې خلک به څه وایي؟ نو دا خدای ناشنا کار کوي. د دې پیغمبر لار به مضبوطه رانیسي، او دسې به یې رانیسي چې په هغې کې به دې ته نه ګورئ چې پښتو څه وایي، قوم څه وایي، ژبه څه وایي، مشران څه وایي، کلیوال څه وایي، خلک څه وایي، دا ټولې خبرې به شاته گزاري. او چې کله په دې سوچ کې پرېوتې چې خلک به څه وایي، نو دا ټکی به دې تباه و برباد کړي، لکه څنګه چې تباه کړی دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تره ابو طالب. ابو طالب ګوره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره څومره مرستې کړې دي، تاسو ټولو ته به هغه پته. پیغمبر صلی الله علیه وسلم مور او پلار وفات شوي وو، هغه وړوکی و، بیت نیکه وفات شو، بیا د دې تره په کفالت کې پاتې شو. دې تره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ښه ډېرې منډې وهلې، ښه ډېرې. او چې کله ورته ډېر واره دعوت ورکو د توحید، او دعوت یې ورته ورکو د اسلام، نو ښه واضح وي او ښه ښکاری وي، ویر واره ما ته ښه پته ده چې ستا دا دین حق دین دی. خنو چې خره ته پته ده چې حق دین دی، نو منی ولې نه، ایمان ولې نه راوړي، کلمه ولې نه وي؟ دې خبرې ته غوږ کېږدې. ښه وی خره ته پته ده چې دا دین دی، حق دین دی، رواره خره چې حق دی وی منه کنه، وی که چرته دې خلکو نه ملامت کولې نو بیا ومې منلې وي. ګوره دا ټکی دغه په خوله مو، که چرته خلکو نه ملامت کولې، سبا له به وی رواره خلک برا ته بیا دا وی چې د عبدالمطلب دین دی پرېښو، د پلار نیکه مذهب دی پرېښو، لاړې د چوکاټ نه واوړې دی، او لاړې د قوم نه ووتي، لاړې د مکې د خلکو عادات او رسمونه او رواجونه دي پرېښودو، نو ایرواره د دې د لاسه نشم منلی. مړ شو ابو طالب، او چا ملامت نه کو. سیده قریش والا مکې والا دا ونوي چې د پلار نیکه دین پرېښودی دی، یعنی ښه د پلار نیکه په دین باندې څه شو؟ تور کله کوله وی بری او خد پلار نیکه په دین باندې توجه دی طرف ته ساتي. د پلار نیکه په دین باندې مر شو ابو طالب، دا تاسو ته پته نه کنه.
خا نچا ملامتکو نو تچا سووی او قد پلار نکا پا دین بانی مرشو لار خو چر تلار جهنم تلار مرشو لار جهنم تا چا ملامت نکو زتا سونو دا سوال کو ما سیده چلی چا ملامت نکو او دا قوم عاداتو مطابق جون تیر کو خو صف حیده و لور کرد چی دی لار جهنم تا من کی چلی بازو تا کل حق بیان کی کن یا دا قرآن نو تیو مسئلہ بیان کی یا دا حدیث نا نو دیو پلار نکا دا پلار نکا گوره پا آخرت کی تا دا اللہ دا عذاب نا نیشی بچ کولی دا پختو چی کم تارا ٹنگ کردی دا چی زمان دا پختو رواج دی دا رواج تا دا قیامت پا روز دا اللہ دا عذاب نا نیشی بچ کولی وره دا تا چی وی زمان گا ملک والی نکی و قومی نکی او خلق را پوری خان دی با او خلق برا توی چی لاری بغیرت شوی او لاری دیسی شوی او دغش شوی نو دا خبری تا دا قیامت پا روز اللہ دا عذاب نا نبچ کئی وره پختو چی کم زکی دا شریعت برابری رسم و رواد چی کرے دا شریعت برابری او خلاپ نی عمل پی کوا منگتی تا نمنا کوا خو چی کم زکی خبر دا شریعت سر تکراو خوری نو بیا با خبر پریده او پس با عمل کے بیا او پا شریعت مانے عمل کے نو اولنی لار چی سوک دا پیغمبر سر گاونڈی توب گواڑی او دا غسر جنت کی گاونڈی کی دا گواڑی نو دا غلار با مضبوط رانی سی دا علیف ندا یا پوری طول جون دا مرگ پوری دا با دقا پیغمبر پا طریقہ باندی تیرے دویم لار یو کار دا شو یادی ساتی دویم کار چی انسان پی دا پیغمبر سر گاونڈی کی گی اگر دادی چی دا پیغمبر سر با دا ہر سسر دا محبت نزیت محبت کے دا طول نزیت محبت پی مسلمان دا اللہ سر کئی او بے بداغین بعد محبت دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر کئی حدیث کی دا رجی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی وی چی یو سڑے زمان سر دا آغا محبت نزیت محبت و نکی کم محبت چی دے دا بچو سر کئی دا خزی سر کئی دا پلار سر کئی دا مور سر کئی دا روپی و دا ریال سر کئی دا آغا وقت پوری دے مؤمن ندے تب دا ہر سن زیاد او دا ہر چا سر دا محبت نزیت محبت با دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر کئی مور پلار سم را گٹا حستی دے زمان دا پارا دیر گٹا حستی دے دیر گٹا حستی دے مور پلار خود دا مور پلار دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا مخ کی دا ایسوم ندی بچی سو مگران دی خدا بچی دا چی انسان تا دیر نجدی دی او دیر پیگران دی دا بچی دا پیغمبر پا مخ کی ورب الكعب ایسوم نحکاری منگتا چی سو پوری دی دیسی محبت تا پیغمبر سر نو نو دا آغا وقت پوری تک کامل مؤمن نی او دا آغا وقت پوری پا جنت کی تا تا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گاونڈی توب نمیلاوی کی پا دی خبر ورہ سے لے گی پا دی بانی دلیل سے دے مطا سوی چی ہر خبر و بینو بے بداغی سر دلیل بینو پا دی سر دلیل لے چی سوک دا پیغمبر سر محبتو کی نو اللہ بولا پا جنت کی گاونڈی توب ورکی پا دی دلیل لے دے دا کم ملگری چی دا بیان دا تلو کوشش کی نو آگوی تا داوائیو چی دا جمعیش پا دا او یا با پا دیرکی فیس بوک کوری یا با زغیبت کی او یا با اسی یو گرو بل گرولی دا گین خد داده چی دا اللہ پا دی کور کی کینی یو سو نصیحتو نواو رئی چیستا جون پی بدلش او دا نصیحتو نواو دلتا تاو سس روز آنے نکی تا سو تنگشیوی پوز در آگی دی چر تا پا کال دوکی یو علیم دا بار نرائش یو تاو ستا نصیحت کی او پای کی دیو سلی دا حالی نو دا دیر کمزور انسان دی دیر کمزور ہے او بے دیر رائش منگ تا شکایتو نکی پا جون کی برکت نیشتی او مزدوری میں نکی او پیسی میں ونگر ٹھلے او پیسو کی میں برکت نیشتی بس دقی دی غریب عمر لے دقی خلی چنگنی ویلی یو تا شکایتو نکی او بل تا کی دنیا ونشو دنیا ونشو چیو سلی دا اللہ دی دین خیال نکی اللہ دی سلی خیال نکی نو دی عمر لے بے دقی سپیرہ گرزی عمر لے پا مصیبتونو کی عمر لے پا سختو کی عمر لے گڑ وڈ گرزی دا بیان پا توجو سر ووری ما دا خبر کولا پا دی سا دلیل لے چیو سڑے دا پیغمبر سر محبت کئی نو دے بدا غصر پا جنت کی گونڈی کی پا گی دلیل وورا حدیث کی دا رازی مشہور حدیث تے پا صحیحینو کی دا دے پا صحیح بخاری سے مسلم کی انس ابن مالک رضی اللہ عنہ وی ویو کس را گئی با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پس او داریک سوالی تیو کو مت ساعة قیامت بکل رازی دا اوش دیر ناشنا سوالو کو زکر چی دا قیامت ترات لو علم خود پیغمبر سرم نیشتی
د قیامت تراتلو علم د صرف یو الله ته معلوم دی، بل هیچ چا سره دا علم نشتی. خو دې سړي دا تپوسو کو چې یا رسول الله مت الساعه قیامت به کله راځي؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی شو، څه جواب یې ورنکو د دې خبرې. نو بیا صحابه کرام خپل منځ کې خبرې کولې، چا ویوی دا سوال به پیغمبر ښه ونه لګېدو، چا ویوی دا سوال به اورېدلی نه وي، او چا څه وي او چا څه وي. خو بیا څه وخت بعد پیغمبر صلی الله علیه وسلم آواز وکړو، وی هغه څه شو هغه تپوس چې د قیامت په باره کې کوو. هغه راپاس وی یا رسول الله زیما وی ماذا اعددت لها؟ ته خو تپوسونه ډېر کې د قیامت په باره کې چې قیامت به کله راځي، خو سړي تیار کړي دي د قیامت لکه هسې صرف تپوسونه کې، ځکه چې د علم سړی صرف د تپوسونو مشینی تپوسونه ډېر کې خو عمل نه کوي، صرف د تپوس لپاره تکړی چیرې د عالم سره کېناسته او بس سټارټ به شي او لیست به روانوي د سوالونو، او دا دیسې او دا دیسې او دا به څنګه کوو او دا به څنګه کوو، او عمل بیا په یو باندې هم نه کوي. صحیح د قیامت به کله راځي دا ستا سوال نه، خو غټه خبره دا ده چې تا تیار کړي د هغې دپاره څه دي. که یو سړی د قیامت دپاره تیاری وکړي، نو بیا به هېڅ پروا دې نه ساتي چې قیامت به کله راځي او کله به نه راځي، ځکه چې هلته خو هغه تیاری کړی. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې کس ته وی ماذا اعددت لها؟ څه تیاری دې ولی کړی که نه؟ هغه هم ډېر ساده سړی و، وی لا شی، دې څه خاص تیاری خو مې نه دی کړی، نه داسې ډېر مونځونه او نه داسې ډېر زکاتونه صدقې، خو به دغه مونځ او کم زکات او کم عبادت چې باندې الله پرس کړی دی هغه کوم؟ ها یو کار دی چې الا انی احب الله ورسوله، خو یې د الله رسوله د الله سره او د پیغمبر سره مو ډېر زیات محبت دی، ډېر مین یم په دوی باندې او ډېره مینه ورسره کومه، دا زما یو خاص کار دی. وایي چې تا ته ووایم پیغمبر صلی الله علیه وسلم وتی انت مع من احببت، زه به صحیح د قیامت پر ورځ به ته د هغه چا ملګری چې له چا سره دې محبت کړی. صحابه کرام وایي انس بن مالک رضی الله عنه وایي دغه ورځ په مدینه کې سم اختر و. ولې اختر و؟ وی پیغمبر وی چې سړی به د قیامت پر ورځ د هغه چا سره چې له چا سره محبت کوي، نو موږ خو ټول د پیغمبر سره محبت کوو. چې کله ته د پیغمبر سره محبت کوي، ته به د هغه سره په جنت کې یو ځای، ته به د هغه سره په جنت کې ګاونډي. حدیث کې یو اهم مسله ته بیان کوم، ډېره فایده منه. د پیغمبر سره محبت کوونکي خلک دوه قسمه دي. یو هغه چې د پیغمبر د ذات سره محبت کوي، بس ذات مطلب څه دی؟ یعنی د هغه د بدن سره محبت کوي، د هغه د ویښتو تذکیره چې راشي په ده ښه لګي، د هغه د مخ تذکیره چې راشي په ده ښه لګي، د هغه د سترګو تذکیره او په سترګو نه اوښکې روانې شي او په ژړا شي او موږ جي پیغمبر باندې مین یو. یو قسم خلک دا دي چې صرف او صرف د پیغمبر د ذات سره محبت دی بس، او دویم قسم خلک هغه دي او دا حقیقي معنو باندې پیغمبر سره محبت کوونکي دي چې د پیغمبر د ذات او د عمل سره محبت دي. د پیغمبر د ذات سره محبت دی، او هر هغه کار چې پیغمبر کړی د هغې سره محبت دی، هغه هم کوي د صحیح پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره محبت کوونکي دي. زموږ په دې ملکونو کې ډېر ګرځي وي موږ جي عاشقان رسول یو. عاشقان رسول الله څه مطلب دی؟ بس چې په پیغمبر ډېر مین یو، چې کوم شي کې د هغه نوم واغستی شي په بانک کې زر به د نوکونه ښکل کړي او بیا به په سترګو کې دي، او چې کله ته د پیغمبر تذکره وکړې نو دی به د لاندې نه چغې وي الله الله واه واه، او دا چغې به وي، او چې کله د پیغمبر تذکره وکړې یو بس پکې چغې کې نعره رسالت یا رسول الله، او څوک زندآباد او مرداباد چغې وي، خو بیا دې ټولو ته ووایي غلي شي لږ صبر وکړي او خبره ته کومه. وی بچی څه خبره؟ و پیغمبر به د مونځ په دې طریقه باندې کوو دا یې زده کوي. به وایي چې دغه مسله موږ نشو منلی ځکه چې زموږ خلک په دغه باندې عمل نه کوي. عجیبه دعوه ده د محبت. یو طرف ته چغې وهه چې زه په پیغمبر باندې ځان مړ کوم او ځان پرې وژنم، خو چې کله د پیغمبر طریقه ده ته بیان کوم بیا د باندې لرجي راشي بیا په هغې باندې عمل نه کوي، دا څنګه محبت دی د پیغمبر سره؟ د پیغمبر سره صحیح محبت دا دی چې ته به د هغه په نقش قدم روانې لکه څنګه چې ملک صاحب مخکې دا خبره وکړه. ټولو وروڼو ته د زړه د کومې نه دا خبره کومه، ګورئ دا خبره یاد ساتئ، ګورئ یاد ساتئ دا خبره د کامیابۍ دپاره د ټولو نه اولنۍ پوړۍ هغه توحید او سنت دی. عقیده خپله صفا ساتئ، بندګي به صرف د الله کوئ، درګونه دربارونه تعویزونه باباګان پیران
کانی گٹی ونی دا گور طول اغ کارونی دی چی دا دا اسلامی عقیده خلاف تی تب خپل عقیده صرف و صرف پا اغا یو ربانی ساتی چی اغا سوک تی الله لا اله الا هو الحي القيوم اغا ذات چی نشتی دا اغا نالاو دا عبادت حق دار بل سوک دا اللہ وی الحي القيوم همیشه جوانده دی همیشه جوانده دی او دی طول دنیا و مخلوقات و نظام دا اغا پلاس کرده لا تأخذه سنة ولا نوم باغ ربانی نا خوب رازی نا غستلکی نا تسیری تا سخبل عقید باغ بندی مضبوط ساتی اغا تا خبل حاجتون بینوی یو سالی دا خورو دیری تا ولا نو دا خورو دیری بتالا صدر کیا لک وینا جی دی خورو دا دیری لاندی دیر لوی سڑے پروت تے نو سید لوی سڑے پروت تے خسڑے پروت تے خود دی خسڑی خپل معاملہ دا اللہ سر او زمان خپل معاملہ دا اللہ سر بلا دا خسڑے پروت تے سید منم چی دا خسڑے دے نو تا خود دتا مال دا شیرہ کو مال دا رکو اللہ تا دووے واللہ تا دووے دا سنگا ولی اللہ سر داریک نوری سر آغا رب چی میشه جوندے دے او ہر سلی دن کے دے او ہر سوری دن کے دے غصتا سنوری چی تدتا ولاری نو صرف پا دی کار نکی گی چیزی جی دا اللہ بندگی کوم او پیغمبر سرم محبت دے دا اللہ بندگی مطلب دا دے چی صرف او صرف پا دا اللہ بندگی کے دا اللہ سر او پا بندگی کی سوک نشری کے ستا سجدہ ستا نظرانی ستا منختی ستا دعاگانی ستا عبادتونا دا طول بخالص دیو اللہ دا پاری علب دا نتیت مؤمن جوڑی گی او علب کامیابی گی پا دنیا کیم و پا آخرت کیم زمان پا دی ملک کی امن و امان نشتی او غربتم دے امن و امانم نشتی او غربتم دے دا دو غٹی مسئلی دی زمان دا ملکونو کاغت پاکستان وے کاغا افغانستان وے و آلت دا دو مسئلی دی غٹی مسئلی دی یو امن مسئلہ دا امن کمی دی او دوی ما غربت دیر دی دا غی سو وجہ دا وجہ دا زب بیان کم اگا وجہ دا دا چی آلت دا اللہ بندگی خالص نکی گی آلت دا بابام برخ دا اللہ سر آلت دا پیروم برخ دا آلت دا قبر والم برخ دا آلت دربارم دے آلت درگام دا آلت تاویزم دے آلت کوڑیم دی آلت منترم دی آلت غلطی عقیدی دی دا سترگی رپی دو سرم عقیدہ جوڑا شوی دا وی چی خی سترگی دی رپی نسخ کار کے دو والا دے چی بد گس سترگی دی رپی بد کار کے دو والا دے او کس پی وغا پل نسچل کے دو والا دے که کارغا واز ووری سچل کے دو والا دے دا سا عقیدی دی دا کم عقیدہ دے چی تا تلی دے کارغا و دا سپی سر پل عقیدہ ساتی پا اللہ بانی مضبوط ہے اللہ پا قرآن کی دا طریقہ بین کردے وی کسوک امن واری نو دے بس کئی الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اگر خلق چی پا اللہ بندی ایمان روڑی او توحید عقیدہ مضبوط ہے او پا دی عقیدہ کی شرک نہیں أولئك لهم الأمن وهم مهتدون نددي خلقو دا پارا با أمني با دنیا كم و با آخرت كم دا غورو دا چه زمان پا ملکونو كي او زمان پا معاشرو كي دا أمن كمي دا من دا توحيد عقيدة سيئنا دا پیجن دلي ونم بزان كي سيئ راوستي او دا غي سر سر دا پیغمبر تابداري خم مضبوط تابداري با كوي او دا چا دا ملامتيان با يري گئينا چی خلق بسوی واللہ که دا خلق دی پریدی دا خلق با دی لیوانے کی پیو کی دیم نپریدی او سکر دا خبر مشہور خبر یاد ساتی وی کسوک طول مخلوق رازی کول گواری دا کمقل لے پا دماغو کی ڈش شویرے کی دین چی طول مخلوق دی تان رازیش کتا محنت تا کول چی سوک رازی کی اللہ رازی کا دا دی غم روالا چی اللہ برازی کی ناراز بای دا پرید خلق برازی و کنبی رازی دا خلق دا قیمت پرستا بکار نرازی گوری دا نجدی پلار دی بکار نرازی دا رور دی پکار نرازی دا بچی دی پکار نرازی تا دا تلمند دا ملک و دا قام و دا طول هر سغم را غست دی چی دا طول رازی کما دا نرازی کی گی تا دا طول او که رازی شیم سو فائده دا نیشی در کول اللہ دا قیامت مبارکی وی یوم یفر المرء من اخی و امه و ابی و صاحبتی و بنی دا قیامت ورز آغا ورز دا
چې یو سړی به تختی د خپلې خزینه د خپل زوینه د خپل رور نه د خپل مور او پلار نه کوم چې نږدې خلک تا ته دي ابه تا نه تختی ته به د هغوی نه تختی څوک چاله څه فایده نشي درکولی نو چې دا خلک تا له په آخرت کې فایده نشي درکولی ته په دنیا کې د دوی دپاره ولې د پیغمبر طریقه پرېږدي ته ولې د دوی دپاره چیرې هغه صحیح اسلام او توحید او سنت پرېږدي نو څو وجې شوې دوه یوه ما بیان کړی د پیغمبر تابیداری او دویم د پیغمبر سره محبت او دریم ډیر منځونه کول کوم سړی چې ډیر منځونه کوي که نه الله به دله جنت ورکوي او په جنت کې به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ګاونډیتوب ورکوي په دې دلیل څه دی دلیل پیدا دی تاسو ته ما لږ مخکې یو حدیث بیان کو چې په هغې کې قصه د ربیعه ابن کعب الاسلمي رضی الله عنه چې هغه رسول صلی الله علیه وسلم ته وویل یا رسول الله زه دا غواړم چې تا سره په جنت کې څه شمه ګاونډي شمه وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایي چې فاعدني علی نفسک بکثرت السجود وبي سيد وي ربي اكته په جنت کې ما سره ملګری کېدل غواړي نو به ډیر مونږونه کوا ډیر سجدي لګو الله ته الله به تر پیغمبر سره یو ځای کیږي په جنت کې ګرانو قدرمنو د منځ اهتمام کوي ډیر زیات ځکه چې د کومه عقیده چې ما بیان کړه توحید او سنت د دین بعد به دویمه او اهم رکن د اسلام هغه مونځ دی او دا مونږ چې څوک نه کوي که نه دا مونږ چې څوک نه کوي نو عمر بن الخطاب رضی الله عنه وایي لا حظ فی الاسلام لمن ترک الصلاة څوک چې مونځ نه کوي په اسلام کې د سره څه برخه نشته دا د عمر بن الخطاب رضی الله عنه فتوا ده او د دینه مخکې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیثونه ویل العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر زمنګ او د کافرانو په منځ کې فرق او دیوال هغه د دې مونږ کول چې مونږ پرې خو د سړم کافر شو دومره غټه مسله ده وړه مسله نه ده ګورې ته سره په دې شتي چې کوم سړی مې شي مونږ نه کوي د مړ شو نو علما او د مبارک صفات ور کړې ده اسه معمولی خبره نه ده ګورې کوم سړی چې مې شي مونږ پرې دی او نه کوي دا د طریقه ده او د مړ شو نو په دې باندې به جنازه نه کوي دې بلان بینه دې به کفن کینه دې به د مسلمانانو په مقبره کې نخخه او د دې لپاره به د بخانی دعاګانې نه واړي څه معمولي خبره ده ته مونځ نه کوې دا وړه خبره ده د مونځونو اهتمام کوي او دا ما چې کوم وایي چې ډیر مونځونه کول تا رسي دغه مرتبې ته چې د پیغمبر سره ګاونډي شي مطلب داری چې د دې فرضونه علاوه نفلي مونځونه به ډېر کې فرض خو به کې فرض خو لازم دي مطلب دی چې یو سړی فرض مونځ کوي او دا غي سره سره نفلی منځونه ډیر کوي دا منز فرض منز سره چې کوم سنت دي دا شان تهجد کوي او دا پری دین په مخه کوي دا سړی به پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره جنت کې گاونډي دا مته شتو ته نه نصیحت دي چې دا منز اهتمام کوي الله به د ټولې مسلې اسانه کوي خدای م کوي چې سحر په 15 بجې بانګ وي او تا پسې په څلور بجې ګاډی راځي او ټیکهدار راځي او کار لځي او هغه مونځ پرېږدي ځکه چې دا 15 بجې دی او کله باز داسې کوي چې کله دا مونځ دی ډیوټۍ د دې ټیم نه مخکې نو بیا یې پرېږدي که ډیوټۍ کې راځي هم پرېږدي که مخکې هم راځي پرېږدي مړه وایي دین نه څه مزاق جوړ کړی دی تاسو ټوغې نه کوئ وایي د الله دین پورې چېرته دا ټیکهدار او دا کمپنی والا او دا کپیل او دا موسسه او دا مدیر دی او دا پلانی دی او اللہ نیری دا دی چطا خبا کرده چطا نا وقت کار لطلیشی چی کل تا تووی چی و بجی بزار را رسی او دا سخط بکی او گوتا بلگی نو تا کوشش دا که چی پاو کم وول و رسی تاکی چی دی با خوشحالی شی و چی روزانو گره دی پاو سات مخ کی رازی و چی کل دا اللہ مسئله رای شی نو یا خموز بلکل کین دا سحر دا او یا که کینو دا خزو پشان په کوټه کې دنه ولاړی د خپل کټ په خوا کې او بزر زر یو سو ټونګي وې او بیا ګاډي ته هیج روان شي او بیا سوچت کی وی الله جنت را کې او په جنت کې د پیغمبر سره می گاونډي کې او د منځري دا حال لے او تم دې دومره غټه او دومره غټي خبره تیری ډډه لګولې دا چې زب د پیغمبر سره په جنت کې گاونډي کې کوم وې د منځي دا حال لے مزور اهتمام کوي او د ساتي په نارینه باندې د جمی سره مونځ کول دا فرض عین دی لازم دی واجب دی الا چې سره معذوری هغه عذرونه شریعت بیان کړی دی او موږ الحمدلله په خپلو درسونو کې په ریاض کې چې زموږ کوم همیشه درسونه په کې موږ تفصیل هم بیان کړی دی خو دا زما استاد مرزی دین نه دی ګوري چې زما استاد زړه کله وشو منزله به راځم او چې کله
شروط می برابر بیا په جمعات کې ولاړم او که معمولی می په سر باندې بوجو بیا جمعات ته نرازم او که ټوغه ټقال روان وي او مجلس ګرم بیا منزل نرازم که فیسبوک کې ورننه وته بیا منزل نرازم که د خزي سره ګب ګرم شي بیا منزل نرازم او که خوب را لرته بیا منزل نرازم او که جمع بیا منزل نرازم او که ټیکدار راغی بیا منزل نرازم او که واړس کله بوزم بیا منزل نرازم او که دغه ټیم کې دکان کولم بیا منزل نرازم دا کم دین دی تپریخ و دوسه تب کل منزل رازی خیلی کلی زمان پا ملکونو که دی جماعت تا ولنه سب بوداگانو نیولی او زان تا بکی جنمازونا چولی و دی توخی سر او دسماتی چی کل دقه عمر تا ورسی بیا منزون شروع کی ویزه چی کل سمنگیره شما نو سوال داده چی دقه وقت پوری بطپاتی شی چی بیا منزون شروع کی او بل خبره دا اللہ دا دی بڑاگانو دا دی عبادتنا رزوانو دا عبادت دیر خوخی دا حدیث کی لگلی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چا اللہ تا خوخ عبادت آگا دی چی زوان سڑے کی وجہ سا دا زوان سڑی شہوت دیری زوان سڑی تا دا گناہ دا کولو اگا لہر دیری ملاوی طاقت ور سڑی بڑا سرکو نہیں مخب لازم حالتا کور کی تم خلق تنگی جمعات تیرا شڑے لیلتا پرو تی سڑے زوان دے شهوتی دے خیسی دے زوری دے او دے سرد دے ہر سا حرامو تا نگوری پردو زنانو تا نگوری فحش بالمونو تا سویران نگوری منزل برا بر رازی چا سر جگڑی نکی کنزلی نکی ظلم و زیاده نکی نو دے دا عبادت دا گاگی نزورور دے تکی چی دے سرد گناہ دا کولو طاقت شتی و دا گا سر طاقت نیشتی نو دا منزل احتمام دے زیاد کوئی کله چې جنتیان جنت ته لاړ شي او جهنمیان جهنم ته لاړ شي د دوی په منځ کې به خبرې اترې کیږي الله بیان کړي دي په سورة المدثر کې الله چې کله جنتیان جنت ته لاړ شي الا اصحاب الیمین خیلا سواله چې کله جنت ته لاړو نو څه به وي فی جنات یتساءلون جنت تا چکل دا جنتیا لڑ شنو دیو با تپوسو نکی فی جناتی یتساءلون او تپوس با تا چا نکی عن المجرمین تپوس با کی دی جهنمیانو نا دیتا غک کولو کی زمان دی خبری تو باری او دا اللہ خبر دا زید اخپل جیب ننکو مونی دا اخپل زان نبیانو اللہ وی با سورة المدثر کی وی جنتیان چکل جنت تا لڑ شی نو دیو با تپوسو نکی دی جهنمیانو نا تپوس با سی ما سلككم في سقر دسه خبرې د لاسه تاسو جهنم ته راغلي ولې سي چلم کړو په دنیا کې چې تاسو الله دې دومره غټ عذاب ته ورواچولې دې جواب ته وکړي د جهنمیانو جواب ته او دا جواب الله را نقل کړی دی په قران کې نو الله خبر دی د هر سنه چې سب کیږي سب نه کیږي جهنمیان به څه وي نو دوی به جواب کې څه وي اولنۍ وجه جهنم ته راتلو چې وبیانوي قالوا لم نك من المصلين اولني وجب الجهنم يندى بياني چه منك با الدنيا كي منزونا نكوال سكي جهنم تراغلي قالوا لم نك من المصلين لذي خبلوا منزونا اهتمام كوي ده جمع سره كوي او بلده چه بخيستة طريقه سره كوي اسي تنگي مو ايزانتي مخلص سوي رکول لا تلنی او بے سر روچت کڑے او سر روچت کڑے نی بے پا سجدہ پروتی او دا سجدے نی سر روچت کڑے نی او بے سجدے روانی او بے دا غیر را پاسی دلنی او بس بیا یو زر سلام مگرزی او بیا لسون چیرے مخل روا چی او گرز وزیر جماعت نا سی چل لیو ما منزو کو تا دا کم منز دی دنی خدا تا پوزی که استا زمیر دا منز منی زمیر دی منی وینا زمیری نمانی چی استا زمیری نمانی اللہ ویسنگو منی نو دریم وجہ چې وسړی د پیغمبر سره جنت کې گاونډي کېده غواړي نو دې دې د باندې اهتمام کوي او نفلی منځونه به ډېر کوي سلورمه وجه چې وسړی د پیغمبر سره په جنت کې گاونډي کېده غواړي نو هغه به خپل اخلاق ښایسته ساتي حدیث کې د رضی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وي وان من احبکم الی واقربکم منی مجلسا یوم القیامه په تاسو کې د قیامت په ورځ نږدې به ماته څوک په جنت کې او زما به ډیر خوخی احاسی احاسینکم اخلاقا چې په تاسو کې د چا اخلاق ډیر خسته
دا سړی په جنت کې ما سره ګاونډي. امام ترمذی رحم الله دا حدیث راوړی. خپل اخلاق ښایسته ساتي، په ځان کې عاجزي راولي، د هر مؤمن سره نرمی کوي، د هر مسلمان سره مرسته کوي، د هر غریب سره منډه وایي، د کونډو د یتیمانو ته پوس کوي، خپل اخلاق ښایسته ساته. ځکه حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم به نه کنځلي کولې، نه به بدې ردې ویلې، نه به په بازارونو کې چیغې وهلې، نه به چا باندې لعنتونه ویل، نه به چا ته خیرې کولې. او د پښتنو یو غټه بیماري هغه دا ده، کنځلي کول. تاسو به هغه حدیث یاد ان شاء الله، د الله نه مې امید ده چې یاد به یې درته. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې د یو منافق انسان علامات ذکر کړي دي. اربع من کن فيه کان منافقا خالصا. سلور خبرې چې بچا کې ده خالص منافق دی. یو یې پکې ذکر کړی ده، واذا خاصم فجر. د منافق سړي نه خدارې چې کله جګړه کوي نو په جګړه کې کنځلي ډېری کوي، دا د منافقت نه خدا او دا د خیستو اخلاقو خلاف خبره ده، او دا د سپک سړي کار دی. زه خوازه هم که څوک خپه کیږي الله دې خوشاله کړي، دا د سپک سړي کار دی چې چا خور مور یادی او د چا لور یادی، او په جګړه کې جګړه به دروانی وځي، ستا ښځه دي سي کوه، ستا مور دي سي کوه. هنوریم سی پتو گرو دیر نر سڑے ہو، دیر نر ہوئی پردی خزے یاد اکڑا دیتے نر توب ہوئے، دیر نر ہو دیو سڑی خور یاد دی، دیر نر ہو دیو سڑی لور یاد دی، مور یاد دی، در اسی چی نر توب دی. در منافق سڑی علامہ دا چی دے جگڑ کی، نو پا جگڑ کی بیا کنزلی دیری کی، او بیا پا خٹ کی او بخ دیری کی، چی کر کنزلی کی نو کنزلی من دیو سڑی خزی او مور او لور او خور او گوی تے کی. در سپک سڑی کار دے و در منافق سڑی کار دے. نو خپل اخلاق ښایسته ساتئ، چې کله دې اخلاق ښایسته و نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په جنت کې ګاونډي کیږي. موږ سره وخت لږ دی، نو ځکه مختصر دی، یو څو وجهې ته بیانوم، یو څو اسباب مختصر به بیانی کو. دا څلور وجهې شوې، پنځمه وجه او پنځم کار کې یو سړی دا و چې زه پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره جنت کې ګاونډي شم، نو په هغه باندې درود ډېر وایي. او دا په پښتنو کې غټ کمی دی چې په بیان کې په یو مجلس کې به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تذکیره سل پیری وشي، خو څوک دا نه وي صلی الله علیه وسلم ته سل پیری تذکیره وکړه، خو دی به دقې شان ته ګوري، دا خو لړه قیم نه چې به د پیغمبر مې درود ووایم. حدیث کې درځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي، امام ترمذی رحمه الله دا حدیث راوړی دی، وایي اولى الناس بي يوم القيامه اكثرهم علي صلاه. د قیامت پر ورځ به ما ته ډیر نږدې خلک وي هغه هغه دي چې په دنیا کې په ما باندې درود ډیر وایي. نو دې پیغمبر باندې درود وایي محمد، اوس یې وایي محمد صلی الله علیه وسلم، درود وایي. دا یو حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم جبریل خیری کړی دی، پیغمبر پی امین ویل دی. جبریل علیه السلام دا ویلو، وی اللہ دی رسوا و ذلیل کی آگا سڑے، او آگا سڑے دی کامیاب نشی چی دی پیغمبر تذکرہ دا آگا پا خواہ کیوشی و آگا پی درود نوی، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی آمین. نو دی پیغمبر نم چی واری درود و سر وائی پا جنت کی با سر بیا گوانڈیان چی دی دیر و درود دلاس ویلو دلاس. دا خبر ما بیانون کی بیان کردیم تا سو باوری دلی انشاءاللہ. یو صحابی را کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواتا و یا رسول اللہ زی چکل دعا گانی غوالا ما نو دعا پا دی دوران کی با پتا بانی درود سوم روی ما. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو اس تامر زیلے چی سوم روی او چی سوم روی نو خیر پکی لے اگوی یا رسول اللہ دریم ایسا با درود وی ما او دوی ایسا با دوی ایسا با زند دعا غوالم. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو استا مرضی لو چی سمرے ڈیرے یو خیر ڈیری یا غوی یا رسول اللہ یو بیا بدی سی کار کوما چی نیم با درود وی ما و نیم با دعا گانی وارا ما اگو تو یو ایجا چی تسکے کوا خو چی سمرے درود ڈیرے نو دمرے بکی خیر ڈیر دے یا غوی یا رسول اللہ دوئی سی با درود وی ما یو ایسا با دعا گوارا ما. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو یو چی سمرے ڈیرے دمرے خدا یا غوی یا رسول اللہ جو بس دعا به زنده پاره نه غواړم یو پتا به صرف درود وایم نه صرف به پتا درود وایم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم تړي نه آشنا خبر وکړه
او زمون دي طول دارمان دي دا خبر من طول غوارو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطوی چی صرف پا ما بانی درود وی نو بیا خوب بدل اللہ طول غمون ختم کی او طول مسئلی بدل تحسانی کی درائش منک پسیلا ملگری وزیپو لوقتیم یو ملگری راگ وزیپو گوختا چی جی منک تا وزیپو خواهی خواه وزیپو دا سو خواهی چی دین دارش نا اکثر وزیپو دا کواری چی کار میں برابر شیو پیسی لگی دیری شیو ریال و ڈالر دیری شیو کور جوڑ کو بنگل جوڑ کو دیر پو لگری سی نظر تدا وزیفه خیم دا نبوی وزیفه دا نبوی وزمون دا خلق دا اگه وزیپو سره دا چیوی دی اگه پیران موریدانی چوتا بیانی و یو لاک پیری با داوی و زر پیری با داوی و بیا با دی دانو بانی چا چوب که و بیا با دا چلو که و بیا با پچینهی بانی چوب که و سو کوی با خور بیا چوب که و دی وزیپو تا زمون خلق خوشحالی چا اگه بیسنه دا دی وز دا وزیپو چیتا کم از بیانو ما دا صحیح حدیث کی را گلی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیانی چی سوک پا پیغمبر بانی درود دیر وی اللہ ورطا دا دنیا و دا آخرت مسئلی آسان دی پتا قرز دا دی درود دوسرا بخت مش کار دا نمیلوی گی درود دیر وی اللہ ورطا پیدا کی بچی دی نکی گی درود دیر وی اللہ ورطا نیکمل بچی دیر کی کیلی تا دا تلو ترتیب دی نبرابری گی درود دیر وی اللہ ورطا ترتیب برابر کی بیماری دا نخه کیږي درود ډیر وای الله بدل بیماری ختمه کی هر مسئله په دې درود سره الله حل کوي نو دا سو وجه شوي پینځه شپږم وجه او شپږم کار چې کله یو سړی وکړي نو د پیغمبر سره په جنت کې ګاونډي کیږي هغه د دې یتیمانو کفالت کول د یتیم تپوس کول په یتیم باندې خرچه کول حدیث کی در عزیز سهل بن سعد رضی اللہ عنہ حدیث تے وہ صحیح بخاری و صحیح مسلم کی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی انا وکافل الیتیم کہاتین فی الجنہ ز او دی یتیم کفالت کون کے منگ با پا جنت کی دیس یوزے ہو لیکن سنگ چرا دو گوتی یوزے دی یتیمانانو تا پوس کوئی پا خپل کلی علاقے کی معلومات کوا خواہ کے بلکہ استا خپلوان بسوم رئی چیتا تا معلوم دی چی آغا مرشوی دے پلانے وڑوڑ بچی تی پاتی شوی دوی دا خر چلے گا دوی تا پوس کوا پیغمبر سرو پا جنت کی گاونڈیش وم کار اگا دارے او دا دیر فائدہ من خبر زمان دیر پختانو دا پار خصوصا دا لونو خط تربیت کول چاچی دا لونو خط تربیتو کو یا دا خویندو دے با دا پیغمبر سرو پا جنت کی گاونڈی پا دی بانی دلیل لے امام بخاری رحم اللہ دا حدیث سوڑے پا الادب المفرد کے من عال جاریتین حتی تبلغا چالا چا اللہ دولونو ورکی دوا او دیدری دولونو خطر بیتو کی تردی چا پیغلی شی او بے وادکی پا خطری قیسر دخلتو انا و هو فی الجنتی کهاتین ماو دیبا پا جنت کی دوانا دقشان یوزے گاونڈیانیو یو حدیث کی درزی امام ابن ابی شیب رحم اللہ روڑے من کان لہو اختانی او ابنتان دا چا چی دو خویندی یا دولونی او دیو دیو پیغمبر سره په جنت کې یو ځای یو حدیث کې دبر غری یو صحابي ته پوښتنه کوي رسول الله کوي وی کوي می او د زموږ پښتنو د پاره هم مسله چې کله لوري وشي ته وی چې بلا تیری مات شو اسمان نه تندر رولید الور پیدا شو جی او په دې باندې به دوی یو قسم غم کوي ماتم کوي وی لور پیدا شوی دا بیا وی الله وی لور ورکړه زه دا وایم ته پوښتنه هغه چانه وکړه چې رچا بالکل بچی نشتی دوی اللہ دی لور راکی خوچی بچی را اللہ راکی نو دا لور دا دا اللہ سبحانه وتعالی نعمت تے و دا کور برکت تے پا دی بانی ما یو بیانم کرد آگا چا تواری پیدا کی چی لور یا لونا دا دا اللہ نعمت تے و دا کور برکت تے پا لونو بانی مخب کی گئی لونو بانی خرچه کوئی خکول تربیت ولا کوئی نو دا پیغمبر سر با پا جنت کی گاوندی شی خخوش او جون تیروی او خب پراخ سینه ساتی دیخ پولو لونو تا او دوی حق حق دی اقوال پورا ورکوی و میراس کی چر دوی کم برخ رسی پاگی وسیعتو کئی چی میراس که وزما دی لور تا دی خواندو تا دی مور تا دی طور تا و برخ ملوی که دا شریعت تی دا اسلام دی علب اللہ تعالی پا جنت کی بیده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر خواکی زیدر کئی اتم وجہ چی اگه سر انسان دا پیغمبر گاونڈی جوڑے دیشی دیری دعا گانی اللہ دا گواری او پا دعا کی دا گواری چی اللہ ما دا پیغمبر گاونڈی کا اللہ بدل دعا قبول کی دا گاونڈی باشی منگ سر حدیث تیر شو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ چی ولار دعای گوختا نو پا دعای کی دا قوی اللہم انی اسألوکا مرافقت نبیی کا
في أعلى الجنة يا في أعلى جنات الخلد يا لما دخل بيغمبر سر بجنت كي ملغري كتم دعا قانو كي داغ وارا بسجده كي أزان و دا إقامت بمنس كي دا تاجود و پتیم كي هر وقت چلا سو چته نو بدعا كي او دعا داغ وارا و يا اللہ دا پیغمبر سر بجنت كي گاوندی کا اللہ و تدا نعمت نصیب كي پا دی بان دی با اکتفاو کو بدی اتو اسبابو بانی اگر که نورم دی خو پا دی بان دی با اکتفاو کو دا ات طریقی ما توستو خوی چی پا دی بان دی معاملو کو دا پیغمبر سره پا جنت کی گاونڈی کی گئی طولو تا دا نصیحت تی چی دا کمی خبری چی تا سواری دا پا دی بان دی عمل کوی او بلا دا زرد کومینا دا تا دا نصیحت کوم دا زرد کومینا دا لدی دین قدر کوی مرا دا لدی دین قدر کوی اللہ بستاسو قدر کی چرت دین لوخ ورکوی چرت درس تکی نئی بیان ہو رئی کتاب گو رئی تفسیر گو رئی دا قرآن تلاوت کوی صرف گو رئی پا دی کار نکی جی سہار شو مقام شو تا پا دنیا پسی مند ہوئی سہار و مقام و سہار و مقام و سہار و مقام او ستا یو مند دا یو مند دا چرت دی دین دا پارم سوکے کنے یو سڑوی جو پر از مونز کم دا بگلا خسڑے دا جی اب پر از مون صرف کئی ناگر پر از منزی کی دی سمر ٹیب لگی آگی او سو منٹم پا دی بازو بانی بوچ شوی رو بے بانگوی بے ازانو کو او لیسی اچت کیو یا اللہ اون بخاو یا اللہ دارا کاو دگرا کا تکڑی سید اللہ دین دی پارا دی سکڑی دی درست یو سڑے نکینی دین نیزدکی ذکر و اذکار نشتی علم ازدکول نشتی صدقه نشتی زکاة نشتی نور عبادتون نشتی او خلا بانده وی بی منگا اللہ دین بانی مهینی من قربانی ورکو تاسو تزما دا نصیحت تی دلتا چی کم مکتبون دی دا دعوت یا با جماعت کی درسون کی اگه کی نی خیر دی دا ورز سلی ریش گنتی دا او پا سلی ریش گنتو کی تنیم گنتا اللہ لنو ورکنو زتا استبه سو ہے باری او دیاری لچلار شئی او کار لچلار شئی نو لس گنٹی او دو لس گنٹی لی گئی او کم سخت کارونی زمین دا پختانا کیا ما تا معلوم تی او بیچو تا کلا اگا مشر دووی چی او گنٹی دو زیاد کیا ور ٹیم بدر کنو ادا پا مخ بخبگانوی ننی خق خوشحال شی اگر جالتا بی پیسی دیری ملاوی کی حس جون شو که جون کی صرف ستا دو مقصد ابو روز ملگرو تلی گیا ام درس کی مای که جون کی دیو سڑی صرف دو مقصد خیٹ ساتل او بید خپل خزین شهوت پورا کول او بید چی بچی پیدا شی که صرف دی دا دو مقصد دی نو دق دو مقصد دا زناور هم دی ساروی او زناور اولنی کار سکی اولنی کار گرزی پا دی پسی چی چرت خوراک ملو شی چیزی او خرم چی خیٹه می دکش او چی کر خیٹه دکشی نو بیا دا نر پا ما دا پسی گرزی چی چیتو تا ملو شی چی باقی بانی سور شی و دا غی سر اقپل شهوت پورا کی دق دو کاری دا زناور کستام دقا مقصدی صرف چی صرف بخیٹ ساتم او پیسی بگتم او بیا بکیلی تزم او دا خیصر او شہوت پورکو او بس دا جون دے نو بیا خود زناورم دا جون دے نو سر فرق دا زمان پا جون کی دا غوی پا جون کی فرق اصل زمان پا جون کی دا غوی پا جون کی دا دے چی منگ اللہ اولوی مقصد لپیدا کریو وقت اللہ سبحانه وتعالی بندگی کولی سیدہ منگ بخیٹیم ساتو منگ بخزیم ساتو منگ بدنیام کو خدا به ضرورت مطابق کو اصل مقصد اگر بد الله سبحانه وتعالى عبادت کوری دین لغوه ور کول بی دی الله دی دین لم لغوه ور کوی دا خپل قران تلاوتونه برابر کوي زک سات مخ کیغه دا شیخ لګیو و پتا شو کی سوق دی سیدې چې راشي او قران تلاوت کی وی کوي نه هغه ولنی کې سی تلاوت کو هغه ماته انډین یا بنگالی ښکاری دو ادویم چی تلاوت کو اگم مات انڈین یا بنگالی اخکاری دو او پختانی چی دیری تلیر شی بری تلیر سرا کہی وی دو پختانو دینداری بمانی ایک نمبر قوم دے پٹول دنیا کی وی پا دینداری کی نو تا سو تبیا وی منگ دینداری دیدلی وی جماعت کی چی آوازو شو کچا تا قرآن سیادی سخیستے ویلی جرا شی ویدی وی وی طول کیو دی سنو چرا غلی ویلی وی کدا خبر زمان غلط تا کدا زمان دا خبر غلطی ما تو ویستا دا خبر غلط تا زبخ پلا در جی کنا شم کنا نو ما دا سر دی زی ٹیٹ کو چی گوش بدا سڑے ہوئی اگر شیخ چو اگم دی انڈیا دے نو زاغب ہوئی امون چی کینو پانجابے کتا ہو پانجابے برا انڈین کتا ہو انڈین برا دالخور کی دیسی او دالخور دیسی او لنگمار کتا ہو لنگمار برا نو خمانگ دا موری دو چی اقا لنگمار اقا دالخور اگر پاسی رو تلاوتی اوکو امانگ ناسیو ڈڑیم لگو لی مانگ لی نرائیسی
سب کوشش خو کئی سب محنت ہو کئی سن سا قرآنیات کئی سن سا قرآن برابر کئی دا پیغمبر حدیثو نو پی جنئی دی دین دا پارا لگ محنت ہو کئی لگ کوشش ہو کئی اللہ غیرتی ذات تا سو لگ سو کئی اللہ بدل دیر صدر کی کوئی بدی سے کنا با کوئی خدا زمانتا استاد زرن نصیحتو او زا اللہ پا دی خبر باندی گوا کوم ازی چی دو ملری نراغلی ما دلتا گوری سے دنیا گٹو لنے مراغلی نه زما دلته څه کاروبار شته او نه مې دلته څه مزدوري شتي او نه مې چا سره دا اتفاق کړی چې زه به درځم او دي دواسر ته ته به مالې دومره زریال راکړې او دا به راکړې او دغه به راکړې دا زما چا سره دا اتفاق نشتي زه صرف دلته د دې لپاره راغلی یم چې الله رانه راضي شي او دویم دې لپاره راغلی یم چې د پښتانه کې زه ورته څه نصیحت وکړم او زړه ته یې پرېوځي او الله ولې ژوند بدل کړي او ژوند ښایسته کړي د دې لپاره راغلی یم نو چې زما ته اوسه دومره محبت دی زه دغه ځینې دلته راغلی یم او بیتا تدلت پختو کی خبری وکم خوازیہ دیتا وکم او دا قرآن و حدیث پرانا کی وکم او استاز لیتا کوز نیشی او تی ونم انو عمل پی ونے کی دا بیستا بدبختی دا نو دا بیستا بدبختی دا نو زمان تا طول سر محبت تی دا اللہ دا رضا دا پارا او زمان اللہ تر سوال لیچی یا اللہ دی محبت تلا سمن دا عرش پا سوری کی ودر ویا اللہ دا بیان پا خیر کی ز شکریہ دا کوم دا مکتب د جالیات او چکم په دی ودی دوا سر کړي چې هغه د موقع من لره کړه او د پښتانه را جمع شو او دوی ته وسو د نسیت خبري وشو د غوی محبت ته زمونږ سره اوس لک سات مخ کې بیان شروع کړي دونه مخ کې د جالیات او د مکتب د مدیر خبري وکړي تاسو ته تاسو ووري دي کنه دا که تاسو ته دوی وي مکتب ته راځي کتاب ځان لالي چې ته ځان لیو درس ووري چې ته یو بیان ووري او راشه یلته مکتب ته دایته ته نه دی ویلي چې مکتب له راشه او یو 500 لیره راوړه مونږ لیره راکه یو 100 لیره راکه مونږ له یا تاسو له دا پروګرام یو خو دی چې ته چاته ویلي چې څوک پروګرام ته نه وځي نو دی به یو 100 لیره ورچی دروازې په خوا کې ها چاته ویلي دی شي نه دی ویلي ورته تاسو باندې به خرچ کوي نو د دې مکتب مونږ شکریا ده کو حدیث کوي چې څوک د مخلوق شکریا نه ده کې د الله نه ده کې نو د دې مکتب شکریا ده کو او منګه د دې مبارک ملک شکریا ده کو د سعودي عرب د دې شکریا ده کو چې په دې ملک کې منګه دینداری او د دین دسی بیانولې ګولې خپل ملک کې چناسیو نو پیسیم ګټو دنیا م ګټو او ورسره سره ګټو دینم ګټو منګ خپل ملک کې دومره په امن کې دنیا نشو ګټلې نه دومره امن کې منګ دین التیز د کولې شو نه بیانولې شو او دلته الحمدلله ثم الحمدلله زمنگ قوم زمنگ خلقو خ رزق دلته وګټو او خ پیسې دلته وګټلې او دلته دین امید دکی نو د دې ملک خویل پکار دی او سوق چی د دې ملک بدوي نو دا سړې دی چی حدیث کړی چی سوق د مخلوق شکریا نه ده کی د الله نه ده کی او منګ ستاسو شکریا ده کو چی تاسو رالی او دومره خو مور کو د بیان موریدو الله سبحانه وتعالى دې ستاسو دا راتل قبول کی او الله سبحانه وتعالى دې څنګه چې موږ په دې مبارک جمعات کې یو ځای کړی یو دغه شان دی الله موږ ټول په جنت الفردوس کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره یو ځای کې الله سبحانه وتعالى دې دلته چې څومره ملګری راغلي دي او دغه یې حاجتونه دي الله دې هغه حاجتونه دغه یې پوره کړي که څوک غریب وي الله دې مالدار کړي که څوک بیماری الله دې ولې روغ صحت ورکړي که څوک بیماری الله دې ولې روغ صحت ورکړي که بچا قرضې الله دې هغه قرض ختم کړي که بچا قرضې الله دې هغه قرضې ختم کړي څوک کړي تتل غواړي الله دې هغه ته تلو اسباب آسان کړي او الله سبحانه وتعالى دې مسلمانانو د ملکونو حفاظت وکړي الله سبحانه وتعالى زموږ په ملک کې امن او امان راولي او څوک چې د مسلمانانو ملکونو امن خرابول غواړي رب العالمین دې دنیا او آخرت کې رسوا او ذلیل کړي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.